هره برخه دا د دې سره تړلې ده چې د هر څه دپاره په یو ټولنه کې باید یو ټولګی وي، یو څه کسان وي چې هغوی هغه زده کړه ولري او هغه چاره ترسره کړي. افغانستان دی یو نظام حاکم دی، دا نظام امنیت ته ضرورت لري. ضرور ده چې په نظام کې به پولیس وجود لري، اردو به وجود لري، تر څو موږ او تاسې چې داسې تعلیم کوو، ژوند کوو، زندگی کوو، کاروبار او تجارت کوو، امنیت مو خوندي وي. که امنیت وجود ونه لري ما او تا ژوند نسو کولی. لازمه ده پر ټولنه باندې چې په خپل منځ کې داسې اشخاص ولري چې هغوی د دې ټولې ټولنې د دې هیواد د دې نظام ساتنه وکړي. صحت ته اړتیا لري. لازمه ده پر دې ټولنه باندې چې دوی ډاکټر ولري او خپلې اړتیاوې، خپل مشکلات په خپله ټولنه کې دننه حل او فصل کړي، پردیو ته محتاج نشي. استادانو ته ضرورت لرو، ځکه که نوی نسل راپورته کیږي او د هغوی د تربیې دپاره موږ استادان ونه لرو، نو ځوان قشر یا نوی نسل دا به موږ څنګه روزو؟ هدف او مقصد مې دا دی چې زموږ او ستاسو ټولې هڅې، ټول کوششونه، ټول ستړیاوې دا د مشترک هدف دپاره دي. یو د بل اعضایو په انسان کې دا یو ټولنه ده، یو به د زړه کردار ادا کوي، بل به د سترګې کردار ادا کوي، بل به د لاس کردار ادا کوي، بل به د پښې کردار ادا کوي، بل به د دماغ کردار ادا کوي، بل به د ژبې کردار ادا کوي. هیڅوک باید دا فکر ونه کړي چې یوازې دماغ وجود ولري، نور که دا هیڅ څه نه وي بس دا کفایت کوي. هیڅ کله نه. که یوازې زړه فعال وي نور اندامونه ټول فلج وي، آیا دا زړه څه کولی شي؟ که یوازې سترګې فعاله وي نور ټول وجود فلج وي، یوازې سترګې څه کولی شي؟ همداسې دا نور اندامونه. هر اندام، هر عضو ته انسان ضرورت لري او د هر چا، د هر عضو، د هر اندام وظیفه، کار او مسؤلیت معلوم دی. لاس باید هغه وظیفه اجرا کړي کومه چې د لاس وظیفه ده. پښه باید هغه وظیفه اجرا کړي کومه چې د پښې وظیفه ده. سترګه باید هغه وظیفه اجرا کړي کومه چې د سترګې وظیفه ده. چې دا ټول اعضا سالم وي او هر عضو خپل هغه مسؤلیت ادا کوي کوم مسؤلیت چې د ده دی، د انسان ټول وجود به فعال وي، برجسته به وي او کار به کولی شي، تحصیل به کولی شي، هر خدمت به کولی شي. هغه هدف چې دی د څه دپاره پیدا سوی دی هغه به سرته رسولی شي. نو ټول د یوه وجود اعضایو، هیڅوک باید دا فکر ونه کړي چې دغه قشر ته په ټولنه کې اړتیا او ضرورت نشته. که یو څوک دا فکر کوي دا فکر یې غلط او باطل دی. هر قشر ته موږ ضرورت لرو. دا ټولنه، دا نظام، دا وطن دا ضرورت لري. نن
موږ او تاسې څومره زیاتې نیمګړتیاوې او مشکلات لرو، ستونزې لرو، یو د بل یا د نورو هیوادونو محتاج یو. د صحت په برخه کې ګوره موږ تاسې ډېره لویه نیمګړتیا لرو او لوی احتیاج چې زموږ او ستاسې دی دا د صحت په برخه کې دی. بعضې هغه لوی لوی امراض چې موږ تاسې په هیواد کې هیڅ د علاج طریقه نه لرو، نو چې دلته ته ستا نظم جوړ نه وي، د مثال په ډول د سرطان مرض دی، د زړه ناروغي، د نور داسې مرضونه دي، که چیرې یو څوک مریض کېږي هغه حتما مجبور دی چې هغه به هر ضلالت کوي، هر مشکل کوي، هر څومره ستونزه کوي، دی به د خپل علاج دپاره ځي، داسې یو ځای ته به ځي چې هلته دی خپله تداوي وکړي، علاج وکړي. او موږ تاسې وینو چې موږ تاسې په دې برخه کې په څومره ستونزو او ناخوالو کې راګیر یو. همدې ته ورته ډېرې نورې داسې برخې دي چې موږ او تاسې هیڅ خودکفایي نه لرو. نو ځوانانو تاسو ته وایو او د الله په خاطر درته وایو چې دا ټولنه، دا هیواد، دا اولس تاسو ته سترګې په لار دی، تاسو ته اړتیا او ضرورت لري. هر یو ځان داسې فرض کوي چې دا ټولنه یوازې همتا لري، یوازې ته یې چې ته به دې ټولنې ته نجات ورکوې، او دا عزم وکړي چې د دې ټولنې، د دې اولس، د دې نظام، د دې هیواد د خدمت دپاره به زه خپل مکمل وس او توان په کار اچوم او هیڅ کله به سستي، کهالي او ناغیړي نه کوم.